अस्सलाम वालेकुम सरवर टेक्निकल वोकेशनल इंस्टीट्यूट की तरफ से हर कले वयू नन क्लास जूंगा डेर इम्पोर्टेड थे मल्टीमीटर बारे के दे आया दा मल्टीमीटर मुंगा सदा पार इस्तेमाली की सिंग कार कई और ददी डिटेल बता उस्तो मा और इंशाल्लाह ददी क्लासेस बस स्टार्ट कऊ कम कसांची पजूं चैनल की नवी चैनल सब्सक्राइब कई वीडियो लाइक कई कमेंटो कई शेयरो कई और इंशाल्लाह ताउस तो समझ लई नु मुंग सारा रब्ता कोली शे और राजी छिंग वर्षु मल्टीमीटर क्लास बांधी नो ज़रा आलम खपल लैब ता और मा सरे स मोबाइल दी नन ब इंशाल्लाह ज तासु ता द ट्रेसिंग बारे की और मल्टीमीटर बारे की स क्लासेस अलम द मल्टीमीटर डिटेल सरा च कम क्लासेस दी अब ज स्टार्ट कोम तकरीबन 2-3 क्लास पास और नन ज नॉर्मली तासु ता यो सो ट्रिकुना पदी की खेम छ आयदा मु सरा मल्टीमीटर सिंग कार न कई कार खो कई हो न कोलो सदा कनिष्ता इंशाल्लाह पुए वशी भी इंशाल्लाह देखिए मुंग सरे दा नॉर्मली सर्किट थे पदी के हो बताओ तो टोल पति चेरा प्लस मुंग सरे कम दे माइनस कम दे और कता उस्ता यो नानी पगी दसी कसी चेरा गई तो पता नहीं पगी नो स्टार्टिंग नवंगा क्लासेस चालू को नॉर्मली देखिए मुंग सरे मुख्तलिफ सिम जैकेट शो हैंड फ्री बेस शो टर्मिनल शो माइक जे शो रिंगर जे शो चार्जिंग ददी पॉइंटू न चिकोल कार कई या न कई पॉइंट कट शी लिंक कट शी बैकअप पॉइंट मुख्तलिफ डेरी खबरी दी बकी नो दी बांधे इंशाल्लाह राजू और नन खुद तासु त नॉर्मली खेम ची आया मुंगा टच की तासु तो 100 पॉइंटू न खेम आया उस पदी की मुंग सरा दा टोल मुकम्मल सेट थे दा मुंग सरे पावर बटन दा नो आया मुंगा यो पावर बटन चिक्कऊ अब मुंगा सिंगा चिक्कऊ ची मुंग सरा सही दा का खराब दा शार्ट ता मुंग सरा नदा शार्ट नो अब मुंगा सिंगा चिक्कऊ ता मुंग सरा मल्टीमीटर दे मल्टीमीटर की नॉर्मली मुंगा इस्तेमालऊ यो पॉइंट मालूम ने मुंगा X100 बांधी मालूम X1 बांधी मुंगा रिंगर स्पीकर लाइट वगैरह वाइब्रेटर वगैरह दा चिक्कऊ और मुंगा राजू ची आया मुंग सरे दा बटन टिक ता कना टिक न दा नो ददी दा बारा बता सु साथई बस बांधी बस ता ची रावड़ी नो तासु पहला खपल मल्टीमीटर चेक कई ची आया तासु मल्टीमीटर टिक थे या न दे टिक मुंग सरा मल्टीमीटर सही दे नो आया यो पावर बटन तासु चिक्कऊ दा बसिंगा चिक्कऊ छे दा मुंग सरे कार कई कना कई या मुंग सरे शार्ट ता कना मुंग सरे नॉर्मल दा नो ददे खो नॉर्मली तासु हर यो पॉइंट का माइनस दे तरफ तेक दी का प्लस दल तेक दी कब माइनस दलते लगी प्लस दल तेक दी यो खबर दा ज प्रेस कोम सॉरी प्रेस कोम ना दल तमा पॉइंट पांदी यो पॉइंट यो सर यो बल सरा उस ददी मल्टीमीटर तखैर तासु का बस की सातली नो बस की बस दगा न कई उस पावर बटन बांधे गुतम एकदम दा दा ज प्रेस कोम पावर बटन सही दा पावर बटन ज प्रेस कम नो कार कई हो चिपरे एकदम अनप्रेस शी नो दे बिया कार न कई नो दा बटन मुंग सरा क्लियर दा सही दा शार्ट मुंग सरा न दा आगा बटन बता सरा अला शार्टी चिकला यो पॉइंट ता सुदल तक दे यो दल तक दे लगातार दे दा सरे आवाज़ों न चालू की नो दा बिया इंटरनली मुंग सरा बटन शार्टी या बता सरा बटन शार्टी या बता सरा रिबन शार्टी नो दा बटन मुंग सरा नॉर्मली टिकता गोरदा ज प्रेस कोम पुश बटन ज लांदी पदी को तबांदी चिकोम दा मुंग सरे बटन चिकोलो तरीका शवा उस आया जता उस यो पल पॉइंट है यो मल्टीमीटर यो पावर सप्लाई तासु इस दई नो इंशाल्लाह दा रिपेयरिंग बता सरा इस किस्म से मुश्किलात नहीं दी कि उस मुंग सरा पावर बटन दल तपाती शवा दावर पावर बटन मुंग सरा दल तपाती शवा खो सर्किट मुंग सरे दल तदे आया पदी की दा पावर बटन मुंग सिंगा मालूमो आओ खैर
سمپل که تاسو وایي چې یاره پاور سپلای ته کنیکټ کړئ یا ورته بیټري ولګوئ او ټویزر راوالي او ټویزر سره یو پوینټ چیک کولی شئ. خو سمپل د دې زه تاسو سره دلته مونږ سره ګوره دا رینګر دی، صحیح ده، دا مونږ سره ټول رینګر دی، دا مونږ سره پوینټونه دي 4. آیا په دې کې 2 پوینټونه مونږ سره د پاور بټن دي او 2 مونږ سره د رینګر دي؟ پوه شوې؟ دا مونږ سره 2 د رینګر شو او 2 مونږ سره د پاور بټن دي. خو آیا دا پاور بټن مونږ څنګه پته مونږ ته لګي؟ د دې خو ګوره رینګر خو تاسو ته فارموله پته ده چې آیا یو رینګر مونږ چیک کوو. زه اوس یو رینګر تاسو ته ښیم. کم کسان نوي دي چینل باندې چینل سبسکرایب کوي، ویډیو لایک کوي، شیر یې کوي، کمنټ پې وکړئ چې پوه نه شو نو انشاءالله دوباره به تاسو له ویډیو جوړو. اوس آیا دا ما سره رینګر دی، د رینګر چې چیک کوئ تاسو ته به دی همیشه په بس کې ساوند کوي. نو خیال دی رینګر مونږ سره یو کویل سیسټم دی، دا چې دواړه وجنګې نو دا مونږ سره اواز کوي، دا مونږ سره رینګر ټیک دی، د دې نه ظاهره شو دا مونږ سره صحیح دی. او که چېرته اواز یې نه کړو نو د دې لینک بیا کټ دی، بیا مونږ بل ټاپک ته به راځو. دې کې اوس زه ګورم چې آیا د رینګر پوینټونه ما سره کم دي، دا 2 زه چیک کوم، دې 2 سره به نه کوي او دې 2 سره به، نو دا مونږ سره د رینګر پوینټونه شو، دا مونږ سره د رینګر پوینټونه شو، دا مونږ سره د پاور بټن پوینټونه شو. اوس آیا دننه ورځو، دې کې مونږ سره د پاور بټن دا ګورو چې یاره دا مونږ سره صحیح ده که نه ده صحیح. زه پریس کوم، په یو ګوته ما دا کې خو یو ګوره کار نه کوي، زه پریس کوم اوس، خیال دی بټن مونږ سره کلیر ده. نو په دې خو مازغه رسیدلی او انشاءالله دا ملټي میټر چې مونږ د سر نه چالو کړو نو تاسو به بیا پوه شئ. رینګر که تاسو چیک کوئ دلته چیک کولی شئ، هغه مونږ چیک کو تاسو ته الریډي. اوس آیا مونږ سره یو امپورټډ مسله اکثر زیاتره داسې راځي. اوس مونږ سره دا رینګر پوینټونه دي، صحیح ده، دا مونږ سره رینګر دی، دا مونږ سره رینګر دی، د دې پوینټونه مونږ سره دا دي. پهله رینګر تاسو چیک کړئ چې رینګر مونږ سره صحیح دی که نه، رینګر صحیح دی. اوس آیا مونږ دا پوینټونه چیک کوو، پوینټونه چې کله چیک کوئ نو تاسو به ملټي میټر 100 ته راړوئ، 100 ته چې راواړئ او ملټي میټر چیک کړه چې یاره مونږ سره ویلیو صحیح ده که نه، د دې ایډجسټمنټ تاسو کلیر ساتئ 0 کې چې ماینس تاسو سره په 0 ولاړي. اوس آیا زه ګراوند باندې ایږدم، خو ګراوند تاسو دلته مه استعمالوئ، ګراوند تاسو په سرکټ کې استعمالوئ، ځکه د دې ځي ګراوند هیڅ پته نه لګي، کیدای شي ستا ریبن کې مسله ګراوند دلته کار نه کوي، تا سره به پلس ویلیو نه ورکوي. نو کوشش کوئ د ګراوند چې کم چیک کوئ د سرکټ، او دا مونږ سره څه شی دی رینګر، یو پوینټ مونږ سره کلیر دی، یو پوینټ مونږ سره بل هم کلیر دی. نو دغسې مونږ چیک کوو، که مونږ سره دې چېرته پوینټ ویلیو نه ورکوله او دې ورکوله، پوه شوې، نو دا بیا مونږ د دې ټریسینګ کوو. آیا دا ټریسینګ به څنګه کوو راشي، په دې تاسو ته لږ پوهېږم، تاسو 100 ته واړوئ، بس باندې چیک کا. نو آیا دا چې کم پوینټ کټ شي دلته کېدی او ګوره ګراوند سره دی هلکه آواز کوي، ځکه د دې ویلیو مونږ سره زیاته ده، خو بل ډیوډ سره به آواز نه کوي بیخي، دا نری نری کوي، داسې دغه نه کوي، خو چې 100% آواز تاسو سره دسي. اوس آیا د دې لینکونه څه ګورم، خیال دی د دې لینک مو سره دلته راغلی. که ته وایې یاره زه په دې ریبن کې ګورم دلته مو سره کم لینک راغلی دی، نو دا بیا تاسو لرې کوئ او راشي دلته کې دا مونږ سره د رینګر لینک دی، دا مونږ سره رینګر لینک دی، صحیح ده که نه؟ نو په دې طریقه تاسو راتلی شي. آیا دلته نه مونږ سره دې ځي پورې کلیر دی؟
اوس مونږ دا ریبن چک کوو چېرې په دې کې مونږ سره کلیر دلته لینک راغلی دی که نه راغلی نو تاسو بیا دا داسې فولډ کوئ خیال دی دا لینک مونږ سره مونږ ته پته ولګي چې یاره دا ریبن مونږ سره کلیر دی رینګر پوینټ دلته راغلی مونږ سره د آی سی مسله ده نو دغسې بیا تاسو چک کولی شئ کم کسان پې نه پوه شوي انشاءالله د دې ډیټیل سره په کلاس نور سټارټینګلو دا ملټي میټر څه کار کوي لکه څنګه ډیټیل سره به راځو او انشاءالله بلې ویډیو کې به تاسو ته مکمل دا وکړم